د دې وجنه زمارونو ما عرض کو چې د جناب رسول الله علیه الصلاۃ والسلام سره محبتم د هغه حق د پمون باندې او دریم حق د الله د پیغمبر بیا د هغه اطاعت دی ځکه چې صرف د خپل محبت هم کرامت نه دی محبت هغه کرامت دی هغه الله تقبل دی هغه درست او صحیح دی چې د الله د پیغمبر د سنت او اتباع وي اسیا په خپل باندې او سړی ډېری چیغې وای نماز پیغمبر سره محبت دی جلسه بم کوي جلوسونه بم اوباسي یا لوی غم به راغشتی وي دا الله پیغمبر په خپل جن کې نه د خپل پیدایش په ورځ جلسه کړی دی نه یې په غیبانې جلوسونه وخ کې دي الله فرمایي زما د پیغمبر په یاد کې د جلسو د جلوسونو ضرورت نشته زما پیغمبر نمونه ده ورته وګوره زما د پیغمبر په عمل باندې خپل عمل برابر کا زما د پیغمبر په سنت باندې خپل عمل وکا دغه د پیغمبر سره صحیح محبت دی دا د الله د پیغمبر سره صحیح مینه ده یو شاعر فرمایي تاثر رسول تاثر رسول وانت تظهر حبه وهذا لعمري في الفعال بديع لو كان حبك صادقا لا تاته ان المحب لمن يحب مطيع فرمایت دا لاد پیغمبر طریقہ باندې جن تیرول کوشش نہ کے سراسر جند دا اللہ دا پیغمبر دا طریقو خلاف دے نزل لباس دا پیغمبر پا طریقہ دے نزل خوڑل سکل دا پیغمبر پا طریقہ دی نزل عبادت دا پیغمبر پا طریقہ دی نزل اخلاق دا پیغمبر پا طریقہ دی نزل شکل و صورت دا پیغمبر پا طریقہ باندې دے او تدا وکه چې زما د پیغمبر سره مینه ده تاثر رسول وانت تظهر حبه وهذا لعمري في الفعال بديع تدا لا د پیغمبر سره د محبت اظهار په خلی باندې کې عمل دې ټول د پیغمبر خلاف دی نو دا ډیر عجیب محبت دی یہ د پیغمبر د طریقې خلاف او دا ولری چې زما محبت دی تاثر رسول وانت تظهر حبه وهذا لعمري في الفعال بديع لو كان حبك صادقا لا تاته لو كان حبك صادقا لا تاته ان المحب لمن يحب مطيع کستا د خدای د پیغمبر سره واقعي محبت وي او صحیح محبت وي نو تا به د هغه تابعداري کولا تا به د هغه اطاعت کولو ذکر محبت تقاضا او د محبت قانون او دستور داده ان المحب لمن يحب مطيع څوک چې چا سره محبت کوي نو دا غتابداریم کوي خو زموږ محبت داسې دی لکه یو بزرگ نه چا وی جی ته مې ډیر زیات خوخه اعظم غواړي چې بس در سره ګرځې دی وړي ډیر خضر اعظم سره اوسا نور سره ګرځید چرته هغه بزرگ یو ورځ په سفر کې د دریاب په سفر باندې تلو دریاب کې تګو او د دریاب او بو کې چې کله روان شو نو دا کم سړی چې ورته وې تا سره مې ډیر محبت دی او ویم چې در نه جدا کې دی نه ورو ورو چې دا اوبه داسې
را پورته کېده نو داغه وار خطا کېده نو کله چې دا اوبه بالکل دې زنګون تر اورسېدې نو سړی واپس روان شو. بزرگ ورته وی تا چې وی زما تا سره محبت دی او زړه مې غواړي چې تا نه بغیر نه ګرځې دی. نو هغه سړی ورته وی عشق ما تا زانو بود بی چې تا سره زما عشق او محبت ام تر زنګونه پورې وو. بس اوبه لا زنګون پورې نه وی را رسېدلې محبت و. او صاحب اوس اوبه چې دی هغه زنګون ته را ورسېدې نو زما محبت تا سره خو بس تر زنګونه پورې و معامله ختم شوه. سمو محبت دغه سره محبت کومه خو خبره دی نه منمه محبت کومه خو تابعداری دی نه کومه محبت کومه خو طریقه دی نه اختیارومه محبت کومه خو ستا پشان شکل می خوخ نه دی محبت کومه خو ستا غوند اخلاق می خوخ نه دی محبت کومه خو ستا غوند لباس می خوخ نه دی نو دا خو محبت نشو کنه دیتا محبت نه وی محبت خو زمارو مونږ ته صحابه خو دلې دي اطاعت مونږ ته صحابه خو دلې دي چې پیغمبر سره محبت کې اطاعت به کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه چې کله د عمره په اراده باندې مکه مکرمه ته روان شو او حدیبیه مقام ته رسیدل نوال تے پڑاو اکڑلو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ آغای مکی والا سر دا مذاکرات دا پارو لے گو وی تلارش مکی والا خبر کا چمونگ دا عمرے پہ ارادہ باندر آغلیو مونگ با عمرکو او واپس بزو نتا غی سر مذاکراتو کا چا آغی جازت را کی او زمون پتک کے رکاوٹ پیدا نکی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکی مکرمی تا دا مذاکرات دا پارا ورغی شپیشوا دا ترزوید دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ مکرمہ کے عرص دو کورمشتا جیدادمشتا عرصشتا او هر سے پر خودیو دا جناب رسول اللہ علیہ السلام پا محبت کے و حجرت اکڑیو دا صحاباو پا مکہ مکرمہ کے اقربا رشتدار کورونا هر سو خو هر سے پر خودو مدینی منوری تلاڑلو. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دا خپلت رد سہر شو مذاکراتو دا پاروانیگی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دا لنگ و حل دید لنگ یہ دا گٹھو نہ ڈیر زیاد اچت دے دا گٹھو نخ قط لنگ ساتل یا پر تک ساتل بالکل حرام دی. ڈیر خلق پدی کی عزت گنی چھ آغی دا خپل پر تک دا گٹھو نخ قط کیو پینسی زان پس مکہ باندر رکھا گی دیکھو تا عزت کا رکھی گی دا وسمشتا خاص کر دا غٹ خلقی دا غی طریقے کار دا غلے نن نوجوان طبقہ دا اغی پر تو گنا اغا دا گٹو نخکت بھی دیکھے ور تا ڈول خکار رکھی گی حالانکی پر تو گیا لنگ دا گٹو نخکت ساتل دا دا اللہ دا پیغمبر دا طریقے خلاف دے و بالکل حرام دی. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی سوک چھ لنگ یا پر تک دا گٹون اخکت ساتی اللہ رب العزت مورت دا قیامت مورت باند دا رحمت من نظر باندے نگوری. لن مسلمان دے پدے خبر بانے سوچ فکر نشنا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خپل لنگ دا گٹون اوچت ساتل دے خود رسول اللہ علیہ السلام عادت مبارک داو چه دا گیٹو نبی زیاد خپل لنگو چت ساتلو. حضرت عثمان دا جناب رسول اللہ علیہ السلام پہ اقتدا کے خپل لنگو چت ساتل دے دا ترزوی ورطا فرمائی اے زما دا ترزو یا تا خود خلق سر مذاکرات لروانے دا دا مکی سرداران دی
تا تا دا دی خلقو در رسم و رواج پتا دا چی دی خدا غچا عزت کئی او دعوت عزت کارا کیگم چی دا چا لنگ دا گیٹو نخ کتوی اے زما دا ترزو یا تچ وردی اسے نا مذاکرہ دینا کام شی میرا بھائیو کا خیر دل گوخ دا پار دی دا لنگ گیٹو سر را لاند کا کھ گیٹے پک پٹے نا خو خیر دل گراخ کا تکا گراخ کا تکا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ ورتا جواب ورکئی عثمان رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی لا ہاکذا عزرت صاحبنا صلی اللہ علیہ وسلم اے زما درزو یا لنگ د گٹو نبم دک شان پورت یو مذاکرات لبزم پکم زیمان چی دی دغ زیمان ما رسول اللہ علیہ السلام قتل دے د حضور علیہ السلام لنگ دغ زی پوری وی اے زما درزو یا ہچرم دان پر زما ما د رسول اللہ علیہ السلام لنگ چی سنگ قتل دے اغس بے ساتم مذاکرات کامیابی ہو کہ ناکامی گی کدی زما عزت کئی ہو کہ نہ کئی ندی پر نظر کے زلوی اخکار کے گما کہ نہ اخکار کے گما زد آغی پرواہ نکو ما زد محمد الرسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام پر سنت باندے عمل کو ما اور زد اللہ دا پیغمبر سنت اور دا اللہ دا پیغمبر طریقہ اچھرے پر خوضو تا تیار نیما ما